پاکستان له ملي اردو څنګه وډار شو؟ د پاکستان خوبونه ولې ملي اردو حرم کړی دي؟ پاکستانیانو تازه څه ویلي او ولې ورخطا دي؟ د پاکستان له دوه مخې دوه خبر شي. ویډیو تر پایه وګورئ او سرخط ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ. قدرمنو کتونکو السلام علیکم، ستړي مشي، وخت مو په خیر. کله چې د افغانستان نظام په پښو درېدلی دی، نو پاکستان کوشش کړی دی چې په یو نه یو نوم شته نظام ړنګ کړي تر څو خپلو ګډوډیو ته لاره هواره کړي. پاکستان هر څه لیدلی شي، خو د افغانستان قوي نظام هیڅکله نه شي لیدلی. په دې اړه احمد شاه ساحل لیکي، زید حامد د جنرال سمی سادات له دغه انځور سره داسې لیکلي: زه هر کله وایم چې دا د پاکستان اړتیا ده تر څو د افغانستان اردو او استخبارات یا انډیس له منځه یوسي. د دوی په لاسونو زرګونه پاکستانیان وژل شوي. د دوی سره د هند او ټي ټي پي ملاتړ دی. د کابل رژیم، افغان پوج او انډیس زموږ دښمنان دي. دا هغه زید حامد دی چې ویل یې اوسنی افغانستان رسمن د پاکستان پنځمه صوبه ده. آن دومره رامس شوی و چې هر وخت به یې په مرکو او تبصیرو کې خورا ډاډه ویل د افغانستان پر طبیعي زیرمو پاکستان مسلم حق لري. ویل به یې همدا پاکستان و چې افغانانو ته یې له شوروي ځواکونو نجات ورکړ. بیا چې خدای دا وطن په امتحان کې واچوي او حکمتیار یې پر رانازل کړ، د بیخي ښکاره ښکاره وویل چې پاکستان پلوه جنګسالار حکمتیار کابل ته درون داخل شو. ویل یې هغه یو هوښیار خدمتګار دی، هر څه به یې مشروط وي، یعنی افغانان دي نه ورته خوشحالیږي. سړی نه دی، یعنی سړی سوی، اوس یې هم د غاړې د رسۍ سر په جی ایچ کیو کې پروت دی. زید حامد د پاکستاني استخباراتو یو خونخور افسر دی. د پښتون افغان یو بېحسه او بېرحمه دښمن دی. څوک چې دومره په ښکاره ډول ستا د اردو دښمني کوي، دومره په واضح الفاظو ستا راتلونکی ډزوي، او ته بیا هم وایي چې پاکستان د افغانستان لپاره ښه غواړي. په سوله کې مثبت رول لوبولی، حسنیت لري، زړسوی لري، نو ته هسې د احمق زوی یې، طالب یې، ګلبدین یې، د مسعود ورور احمد ضیا مسعود یې، د رباني زوی صلاح الدین یې، د حقاني چڼی یې، او د اسلام آباد مری یې. پاکستان او دوستي دوه متضاد نومونه دي. همدا ستاسو راتلونکی تضمینوي چې بچو ته مو د پنجاب سره د ښکاره او سرسختې دښمنۍ درس ورکړئ. د پنجاب دښمني ښه په ویاړ کوو. احمد شاه سیل. درنو لیدونکو، مننه چې ویډیو مرا سره تر پایه ولیدله. که زموږ ویډیو مو خوښ شوې وي، مهرباني وکړئ درسره لایک او شیر کړئ، او د نورو مهمو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.